سوکتی بیلاری او پلار سوکتی سوکتی بیلاری او پلار سوکتی نن بے نشے او بے خمار سوکتی او تبا تیرے گی تا تگوری بنا تبا تیرے گی تا تگوری بنا خکولیا تم ری ماندار سوکتی او دا یو خوزشو منور لاسو چت کری دا یو خوزشو منور لاسو چت کری او پدی میں فل کی بے لیار سوکتی منور لاس چت گئی پدی محفل کے بھی لیا رسوخ تھی بولنا دیو خزش منور لاس چت گئی پدی محفل کے بھی لیا رسوخ تھی او شم سے زمن ببینا دوی خولا دے راکڑی زمن ببینا دوی خولا دے راکڑی او پتہ بہو لگی غدا رسوخ تھی زمن ببینا دوی خولا دے راکڑی پتہ بہو لگی غدا رسوخ تھی او بے انتہا کلی جانانا استا بدا کا وسو بے انتہا کلی جانانا استا بدا کا وسو زدی پردیکڑا ملزانا استا بدا کا وسو او زما پسر دل اس راخ کو ہم دی پیسے اغستے زما پسر دل اس راخ کو ہم دی پیسے اغستے و منافقا و بیمانا استا بدا کا وسو او مننا چرت زان تسم نشو خپل گریوان تسم نشو چرت زان تسم نشو خپل گریوان تسم نشو دمر ارمانو نچے یو ارمان تسم نشو دمر ارمانو نچے یو ارمان تسم نشو بیخت دنیستے اوزی مم رومان تسم نشو بیخت دنیستے اوزی و مم رومان تسم نشو شاکارا و زری غالا راکڑنو زری غالا راکڑنو دیر خفگان تسم نشو زری غالا راکڑنو دیر خفگان تسم نشو چالا می خکے پیزوان دی تاوان تسم نشو چالا می خکے پیزوان دی تاوان تسم نشو استازوانی دی جمی المر استا دوران تسم نشو او طول جون کی مشال من خپل جانان تسم نشو او مننا صبر پہ ہجران کبھی دیر ظلم پزان کبھی صبر پہ ہجران کبھی دیر ظلم پزان کبھی او دا سے خو کافر نکڑی سنچ مسلمان کبھی دا سے خو کافر نکڑی سنچ مسلمان کبھی او سود خوری اقامت کبھی غل ورطازان کبھی سود خوری اقامت کبھی غل ورطازان کبھی او دن تک مرگون اوس چپ شوز پیریان کبھی دل تک مرگون اوس چپ شوز پیریان کبھی او منگ باندی زمان پیسے خوری پا منگ احسان کبھی او آخری اسو شیر روام چی یا چی خن اشای اما نخوی اما یا چی خن اشای اما نخوی اما او یا چی پا سجده اما نخوی اما زبا طبیبانو نر اغیق اما زچی تا سرای اما نخوی اما زبا طبیبانو نر اغیق اما زچی تا سرای اما نخوی اما استاسو خار کی خلق پرنگون امرو زبا کی ساده اما نخوی اما خدایا دا خدایانو دی ساتل ایم خدایا دا خدایانو دی ساتل ایم شکر ستا بنده ایم نخوی اما او خوی دا مشاللہ ترا کرده دی ویخ چی طول اشپای اما نخوی اما جلال یوسف دیر اثر ناسته دا کلام دیو پینزه کا نمخ کرو ڈالای کرو او سی پسوات که کویتنو مو کنو داگه شروع دی غدر ڈالایوی چی خکوله دی سم خکوله دی زمان سنم خکوله دی خکوله دی سم خکوله دی زمان سنم خکوله دی لور دا هوا خکوله دا زید آدم خکوله دی او یو چی دا سوات شی جانان ولی بو سم خکوله دی شیرونه ڈالے کما بیار آزم خپلو غزلو تر ابتاوائی چی شپبا دمینی پا قصو تی رو شپبا دمینی پا قصو تی رو نوری خبری با سغر کی گی زمان سابیر استا دمینی پا نوم ماسر هر اورزی شر کی گی پا سٹیج ناس مشران او کشران داغی دیر زیر شکریہ دا کما داغی پا اجازت باندے کشران مازا کوئل چسا سٹورنٹان بکیز ما دا ڈیپارٹمنٹ تی زمان کشران دی داغی گم دیر مننہ کما خیست شیرون شرکلا دلتا شم سے بھوم ناستے او ورسرا دے طرف تا پسنگ کے شاہد علی شاہد سے دے نو شاہد سے کستا سو اجازت بھی دا دودری ٹپی دی زوانانو تا بغام دالے کما حمزہ ہم ناستے
کړی هغه دې بل ځان لوکړي په مودي نه تړي همزولو ته شرطونه حمزه وای چې هغه دې بل ځان لوکړي په مودي نه تړي همزولو ته شرطونه او اماني زړه می درله درکړو اماني زړه می درله درکړو بیننګ یارا تا پرې اور ولګونه خاموشی اختیاروئی امید دے ساس بہو خوشی چی ستا خوخشی و بازار کی تا غر نوڑا ستا خوخشی و بازار کی تا غر نوڑا سباخ تر دے تا خمال لپٹر نوڑا صدر سیب لگز ماری غزل تا وکی دے پلیز ستا خوخشی و بازار کی تا غر نوڑا سباخ تر دے تا پټرا نوڑا هاغه خفوتن او هاغه رنگي بنگي وطن هاغه خفوتن او هاغه رنگي بنگي وطن نشوي سپرلي نشوي سندرا تټ پر نوڑا هاغه خفوتن او هاغه رنگي بنگي وطن نشوي سپرلي نشوي سندرا تټ پر نوڑا داولي داولي ستاد مخ شغلو خو به جهان سوزو شغلو خوب جہان سوزو منم چراغ لے خو نظر کی دی لمبر آنوڑا دولی ستا دمخ شغلو خوب جہان سوزو منم چراغ لے خو نظر کی دی لمبر آنوڑا توپک خورو ما علم نخورو بیا ہم روانیم توپک خورو ما علم نخورو بیا ہم روانیم یہ سبر ناک خدایا قام تا دی تیارا آنوڑا Oh.